السلام علیکم تاسو ګورئ صحافی آن لائن نن زموږ ټاپک دی کیپسیډال لوشن او کیپسیډال اف لوشن کې څه فرق دی کیپسیډال لوشن دا چې تاسو په بدن کې یعنی پټي او جوړونه اډوکي ملا درد یعنی څه قسمه درد وي دا هغې دپاره تاسو استعمالولی شئ تاسو نو ریکوست دی که تاسو چرته زمونږ په دې چینل باندې نه وي او سپور تاسو دا زمونږ چینل سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ او چې بیل آئیکن دباو کړئ چې زمونږ نوی ویډیو راځي تاسو ته اپډیټ ملاویږي او ورکې دی کیپسیډال اف لوشن او کیپسیډال کریم کیپسیډال اف لوشن او کیپسیډال کریم چې کوم دی دا تاسو که زیات تر وګورئ نو دا ډاکټران شوګر مریضانو ته زیات تر لیکي په دې چې دا مسله زیات تر شوګر مریضانو ته وي دا برننګ فیټ یعنی چې خپې سوځېدل یعنی د خپو تلي چې کوم دی دا سوزش کې سوځي او غني پکې ورته محسوس کیږي که نه چې موږ ته ستنې غونې د خپو کې محسوس کیږي نو دا هغې دپاره لیکي د دې طریقې استعمال دا دی چې دا کیپسیډال اف لوشن ورس کی دو ٹیما تاسو دی خپل خپو تلو بانی با لگوی دی سر پس تاسو آغا مسئلہ یو سو ورزو کی چی دی انشاءاللہ حل شی او کیپسیډال لوشن چی کم دی درد پارا دی سر پس تاسو تا دا دردونو کم جوڑونو درد وی اڈوکو درد وی یا پلو درد وی آغا با دی سر ٹک شی او آرام بتاسو تا ملاو شی شکریہ مہربانی